سترايك بالي ولا ارضي اسماعيل جوتا بالكاي واو يا جامبر او دامباير اشاره وايد بال اسماعيل بدوين بالكاي واو ايش ما سوي ده ولا دامباير اشاره بزورو على يار او دامباير اشاره بزورو كنت بالا مسكا فول تاس وايد بول بينزور اندرا لل زبردست لومبي نقصان او مسید اوٹ شا او کولا کیچ ونی سا دا لاس نیو دا بالکل کول پای جوڑا کرے وا واو وو دیر ہٹ ٹرائی جاد موت بال پئی واو یو دا کولا بال وتا او بیک اپ بیک اپ بال فیلڈ کا بیک اپ پوس دے دا لیتا ہے دا بیک اپ پوس واو کولا بال ویل بولنگ الحمد لله
واو ډېر خپل بال یا تر بال دغه زیاده او باور مګر سره سپایک باندې ولال دی واو یا تر بال او یا سنگل کرانه ډېر بهترین اور دغه زیاده خپل بالینګ یو کو مګر سره سپایک باندې واو د امپایر اشاره پر وای نو بالکل کلیئر نو بال 124 ټارګټ ته واو اورې یار بال بونس لا برقرار دی واو دخول بالا واو دامپایر اشاره باد یورن نو بال بالکل کلیئر نو بال كلير وايت بال فريد لا برقرار دي مس فيلدينغ فور رنز بالا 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 او ډېر خپل شاټ او پنده تر ته باندې تللې یو سنگل بیک اپ دا سایت لا بال په هوا کې ما بال په هوا کې او کې ویني سو ډېر خپل کې ویني سو دا نه مړ بال بکای ما آزاد آزاد مانګه پیلي کړه دې او امپایر اشاره بالکل کلیئر نه ټاو بال په هوا کې دې کیپر پر تلانه دې او میسي کا کیچ کیچ میس کو آزاد سالورم بال کای دا وار یو خوله لاین دې چلا دې خوله بال وا دا امپایر اشاره کلیئر وای وای وته ولار دې په سترایک باندې او یو خوله چکا دې دانګي دې پاسه لاړا ډیر هوایي چکا دې ګراوند نه بهر لاړا اخیر کار په چکا وو ولا دا گراوند نه بهر لاړا دانګي دې پاسه سلورم بال کای او ډېر خپل بالا ډېر خپل بال د زړه ها مستر لیز والا کا او زما په خیال دا بال بر باوندري بهر دي او ډېر خپل بالا بنگلاديش والا سپنر دي دی دی کې دا بالینګ ډېر خپل بالینګ دی او چاکا یو د ګراوند بهر کله چاکا ډیر خپل چاکی ور ورکلا په لیک سایډ باندې بیا خپل اوریج نه ده برابر کړی 15 او 36 رنز پاتې دي واو ډیر خپل بال او یو سنگل من اپ کلا بس سپر کینګ رحمان واره او هو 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 کلین بورډ واو بيتل پر کٹ بالے بتاو کا عباس نے مرے بالے کے کم نو کیا بنا رہا او دم پر اشارہ وے عزیز بوتا بال کئی اڑے خا ساتھی وہ او جان جان سنگل لتا لے رن اؤٹ چان واو مس فیلڈنگ وشا واو مس فیلڈنگ اؤٹ چان ویل بول چوبیس او اس دا اوور چھ دین ٹرننگ پوائنٹ چوبیس وا دا ڈنکی دا پاسا او یو زبردست چاکا تماشا یان بال بار جان کا یو کیچ 1900 ڈرافٹ چھ کیچ ڈرافٹ
49 رنز پاتې شو 23 بال 49 رنز پاتې دي وایډ بال سٹرائک پاري ولر د زید بوته بال کوي واو ډېر خپل شاټ ډېر خپل شاټ او یو سنگل دو بال 8 رنز ته ناغلي دي باس علي په سٹرائک باندې ګورچا باس په خپل ټیم د پاره سکای زید بوته بال کوي درم بال بکې د خپل اوار واو ډېر خپل شاټ وهاله دي او لیسکا بالکل ولا بيلدينغ يوكا ولا بيلدينغ يوكا ولا شاد ولا واب واو دير كولا بال تيجي جيم كولا كي جي وارد 4 بال 9 رنز راغلي دي تي واو دير كولا شاد او چاكا دي سره دو ما چاكا ولا گيره پدي اور کي او دير كولا جيم شروع دي 5 بال باندې تي 15 رنز رالال بول سٹارٹ اور کڑے لاسٹ بال بکا یا میر بھائی تا دو چھکے والا اور کڑی دی او بال پاوا کی انسائیڈ ایج آؤٹ آؤٹ دیر ہٹ نقصان ہو شاٹ ڈس اپوائنٹمنٹ ہیوج ڈس اپوائنٹمنٹ یو رن ور کا سیدھا یار تو ٹھیک ہے سیدھا کھلاڑی بالکل کھا کھلا ٹھیک طرح ٹھیک طرح مزیدار شکا 15 بال 30 کے چانس ان سائڈ ایج آؤٹ اندر وکیٹ او 14 بال 30 رنز پاتې دي هر بار باندې 2 رنز پکار دي واو د خپل بال سره پن بالې کړې 13 بال 30 رنز پاتې دي سکس رن 12 بال 24 24 شاٹ گیارہ بال 18 یو رن 10 بال 17 رن رن آؤٹ چانس رن آؤٹ چانس کلیئر آؤٹ بالکل کلیئر آؤٹ نو بال 16 مائن پر سٹرائک رہا لے اور دیکھ خدا کی سٹرائک واقع ستا 8 بال 15 رنس پکار دی 2 بال ہے دیکھ والا شاٹ پکار دی 8 بال 15 زبردست انبیلیبل کیچ انبیلیبل دیکھیت سارے 90% گیم اگٹو بال 15 انسائیڈ اوور تھرو چھ بال 14 رنز ڈاٹ بال پانچ بال بانے 14 رن پانچ بال 14 شاٹ سکس رنز 8 رنز پاتی دی 4 بال 8 4 بال 8 8 بانے بندے 4 بال گڈ رننگ گڈ فیلڈنگ بال 7 رنز پاتی دی کلابٹ سپر کنگ ورسز کلابٹ شاہین تو 3 بال 7 رنز پاتی دی ڈیر سنسنی خیز میچ شروع دے 7 رنز
دارد بول بول ساتران بول ساتران ساتران بول ساتران ساتران په ګڼ تعداد کې تماشګر راغلي دي دا تاسو کته شي په ګڼ تعداد کې تماشګر راغلي دي دوه بال دي او ورنځ دي اسماعیل په سترایک باندې بس بس یو رن ورکه پالو کې یو رن ورکه یو رن ورکه یو رنز ایک بال چیرا پنچ باندې ډارې پچی باندې ویندې ایک بال چیرا پنچ باندې ډارې پچی ویندې وہی کہنا اللہ جی سال بھائی ایک بال پانچ چھ وہی چا کا موبین ولے شی موبین جی کم بیٹنگ کئی تو خبر 50 50 مات لگی ہو موبین چانس کی واری جی چا کوئی او زم وام کی دے شو وہی چا کوئی ایک بال 6 رن ایک بال 6 رن شاٹ بیوٹیفل سکس رن او دی سرا کلابٹ شاہین ډیر زبردست گیم وګټو ډیر ریکارڈی گیم کلابٹ وګټو موبین